سلامونه په خیر مرګرو دا ټکنیکی مسله د وځه غو ویډیو کټ شو دوام زلی بیا شروع کومه لږ بیا لږ د ډیټیلز د سره کوم د عین ولا چې ملګری په دې باندې هغه خپل په ها یعنی په دې کې کنفیوژن نشي پاتې د پی ټی ایم نه جوړښت په اوله سره ما خبره وکړه چې پی ټی ایم څنګه جوړ شو د ډېر دردېدلې کام اواز روغتونه اواز چې واره د هغه ټول پکې راغله په دې کې د ټولو ولس چې د هرې پیښې یا د هرې پارټۍ سره تعلق لرونکي خلک وو هغې ګډون وکړ دا د پښتنو یو مشترکه محاذ وه چې د دغې خوا دوی خپل غږ وو تر اوسه پورې لا جاري دی اوس راځو د پی ټی ایم چې مسلې کله راپیدا شولې چې کله هم د پېښور جلسه وشوله په دې نه پس یوه دوې جلسې وشولې هغې نه پس الیکشن راغلل په الیکشن کې دننه عام ولسونو کې بې انتها کنفیوژن جوړ شو په پارټو کې چې د پی ټی ایم پارلماني دی که غیر پارلماني دی ځکه چې پی ټی ایم دا لفظ یوز کړی وو چې موږ به په غیر پارلماني توګه د ټول کام په یو ځای تګ دپاره کار کوو زموږ ته د خلکو راتګ د ټول په دې بنیاد باندې وشه عام ولسونه یا ټولې پارټۍ چې پراخې سینې سره دغه غږ کولو دی د دغې دپاره مختلفو پارټو مختلفو پیښو خلک د ځان سره بوتل او د هغو دپاره یو داسې جامع پلین راوړل چې ټول راسره لاړ شي هغه تقریبا داسې ډېر مشکل کار و آسان نه و په یو خوا باندې په موږ باندې بیروني حالات تکلیف کې و ظاهره خبره ده ټول تحریک به په تکلیف کې و زموږ په ورځې په هکله باندې بل ها په پښتنو کې خلکو چا په سوال پورته کړه چا د دې په اړه سره څه لیک راولره چا څه چای خو هر چا خپله هڅه کوله چې کله د خړ کمر پېښه وشوله هغې نه پس ما د هرې زلې نه ملګري راوغوښتل دا یو هم زما په خوښه نه بلکې د زلې په خوښه باندې راغلی وو بیا چې کله کېناستلو ما ته چې اوس چې څه مزاحمت وشي خو ملګرو وویل چې تر څو چې اصول نه یوازې احترافره مزاحمت مشکل ده هلته مو اصول سره ولیکل همدا لیکو دا لیکو دا لیکو دا لیکو نو مې دا بات تر هغې نه پاس کوو چې تر څو په جیلونو کې زموږ پراته ملګري دي هغه هم نه راوځي هغه چې راووتل دلته بیا د پارلماني او غیر پارلماني یو لانجه یو کیسه شروع شوه د هر چا خپل موقف و موږ د چا موقف ته هم بد نه وایو خو په دې باندې بیس لګیا وو چې پارلماني او غیر پارلماني د دې کې بیس د حل کولو دپاره چې څومره هم ممکنه لارې وې کوششونه وو که چاته سوال منت و ورتګ و دې کې یو کار هم موږ نه پرېښودلو هر ځای ته تللو هر ځای ته به م سوال منت به م ملګر اصول به م ورته د کام فایدې ده دا هر شی به م ورته وښودل چې څومره هم زموږ نه محنت کېدلو په هغه باندې مو محنت وکړه لار هغه چې د کام سره موږ کومه بیانه کړې وه چې غیر پارلماني د لارو بر وطن د ټولو ولسونو په یو تحریک کې سره ځایول دا یو په غیر پارلماني تحریک باندې ممکن دي نو په هغې حواله سره موږ نه د برو پښتنو ته دوکه ورکولی شولی چې په یو خوا مو دوی ته ویل چې موږ او تاسو یو تحریک چلوو په بل خوا موږ دلته په بل طرف ځای نه تللی او دلته دوی ته مو تشه یوه نیمه جذباتي نعره یو نیمه د دوی په حق کې خبره چې دوی خوشحال وي دا یو ټایپ داسې دوکه لیدله شوله موږ ویل چې نه ټول وطن څنګه په یو ځای تللی شي ځکه هم چې د جنګ مسله هلته هم دلته هم تر څو چې هلته جنګ نه وي سوړ شوی ختم شوی تر هغې پورې دلته هم نه کېږي تر څو چې دلته نه وي شوی تر هغې پورې هلته هم نه کېږي د یو بل دا سوله ییز ژوند سره تړلی وو په دې باندې دا ضروري وه چې د هغه ته هم مشترک پورته شي په لویه پورته شي دلته چې کوم میخ پښتانه په کرښه دې خوا دي د دغې منظم کولو دپاره هڅې کولو دپاره چې یو ځل دلته منظم شي بیا په ټوله نړۍ کښې منظم شي هر چېرته د دغې لپاره موږ یو آیني سیټ اپ باندې د ډېر وخت نه کار کوو ډېر مشکل کار و ډېر یعنې داسې کار و چې په دې کې موږ د هر چا نه خپل تجاویز وغوښتل چې تاسو هم زلو ته مو هم وویل عام کسانو ته مو وویل مختلفو هېوادونو ته مو وویل چا یو پیج راولل چا پوره یو سیټ اپ راولل چې داسې موږ ټول راواخیستل د ټولو مشترکه یو غمو جوړ کړه سیټ اپ په دې کې ټول سره ناست وو په دې کې زه خو وایم د یو پارټۍ سپورټر یې ممبر به هم داسې نه وي چې هغې زموږ سره ناست نه وي
اور پارٹی کو بنیاد بنا یو کچھ سنگ ادائی کو پی ٹی ایم کے خپل کردار ادا کرے پے کی بنیاد بنا دے او پاخر کے من دا خبر کر چے او مخت منظم کے در لو دا منظم کے در دا پر دا سیٹ اپ دا ضروری دی پر غیر پارلیمانی بندے ہم پورے اتفاق و خو خو ملگر دا ہم ویل چے کرات تنظیمنا منظم چلاوی پر ضلع کے پر صوبہ کے پر مرکز کے د دغه د پاره بات ممبرشپ دومره وکه چې هغه ته خپل کمیټه په جوړ کې زموږ سره د مختلفو پارټو د مختلفو بندونو د مختلفو فکر لرونکي خلک دي هغه ته یو منظم احتجاج څنګه موږ سیټ کولای شو د یو منظم درسیس سیټینګ څنګه ورته کولای شو د یو منظم لاریون د یو منظم پارلات د یو منظم مزاحمت سولایز طریقه دغه موږ دوی ته انتظام څنګه ټیک کولای شو ځکه هم چې زمونږ تیر هر جلسه یا جلوس دا به ټیک ته ډېر زبردست به شو خو بېرته به دا مسئله هم راغلی چې هغه داسې وه دا داسې وه دا داسې وه یو سیستم به نه د هغو دپاره د دومره کسان چې زمونږ په زیلو په مرکز او په صوبه کې موږ د هغې تنظیم جوړ کړو د هغې دپاره یعنې یو منظم شکل جوړ کړو چې دا ټولې پانټې د دغو خلکو موږ نه مرور نه شي زمونږ نه خفه نه شي دا ټول یو دی دا تحریک د دوی دی تحریک د پښتونخوا وطن کې میشت چې څومره هم سیاسي ګوندونه دي یا دلته داسې خلک چې هغه عام کومې پیشې سره هم تعلق لري څنګه هم فکر لري سوله ییز خلک دي د دغو ټولو د اتفاق اتحاد نه بغیر دا ممکن نه دی دا تحریک کامیابي دا د ټولو اتفاق اتحاد ورته ضروري دی څومره هم چې زیات وي دا اتفاق اتحاد دومره دغه کار زر کولی شي نو تاسو څه فکر دی زه لیونه یم زما دماغ خراب شوي دي چې د کام یو دومره لوی پاسون زه خامخه وړوکی کوم خو زموږ دغه د ممبرشپ خبره د غلط انټرپریټیشن په غلط طریقه باندې بیان شوله چې دوی بیا د پارټو خلک نه ورسره پرېږدي هغه نه پرېږدي دا فکر لرونکي نه هم دغه ټول چې څومره پښتونخوا وطن کې که د سیاسي ګوندونو ممبر دی که بل دی څوک هم چې احتجاج جلسه جلوس یا نور مزاحمت وي د حالاتو په حواله سره د دغې زموږ کریډیټ هم مشترک دی دا ټول پکې شامل وو او د دې په حواله سره زموږ ګډون هم اشتراک کېدی او آینده به وي صرف د دغه منظم کولو دپاره موږ دا ټاکنه یا دغه فیصله وکړله چې موږ څنګه په منظمه توګه لاړ شو د هرې پارټۍ کس راتللی شي دلته په خپل چې څومره هم مزاحمتي پراسس دی په دوی کې حصه اخیستی شي بلکې یوازې د ده راتګ نه زموږ لخوا اپیل هم دی چې دا د قام خبره ده دا د وطن خبره ده د دغې وطن د جوړې خبره ده د دغې وطن د ښه ژوند خبره ده په دې کې دننه لکه څنګه چې د سیاسي کیسو کې دننه د نور هر چا سره بلکې د نورو صوبو د پارټو سره هم اتحاد یا دوی سره ناستای ولاړی امکان لري داسې زموږ یو په خپل وطن کې هم یو داسې پلیټفارم چې هغه موږ ټول په یو ځای وو او په یو ځای باندې د دې لپاره کار کوو دا ځکه هم موږ ګوره موږ چې آئین جوړو د آئین په چا اپلای کړم په چا دې اپلای شي آئین خو په ممبر اپلای کېږي په چا باندې خو دا آئین اپلای کېږي داسې خو نه شي کېدلی چې موږ آئین جوړ کړو نو دا آئین زه د چای نه په خلکو اپلای کړم دا زه د امریکې د عربو په خلکو اپلای کړم خو دا به په هغه چا اپلای وي چې څوک د پی ټی ایم یو عهدهداری د پی ټی ایم دپاره کار کوي د پی ټی ایم هغه چې غلطي وکړي ته د هغې مطابق یا هغه یو ښه کار وکړي د هغې مطابق یو خبره به کولی شي مسله دا ده چې اوس دلته ایون وبخلي زه دننه خبرې نشم کولی زه نه دا ویلی شم چې پلانکي میټینګ یا پلانکي میټینګ کې څه ولي یا پلانکي سره مې میټینګ وي پلانکي سره دا ډېر لوېدلی حرکت به وي که زه یې کوم دا به ډېر بېخونده وکړي یعنې زه نشم الفاظ ده کولی چې څنګه دا لوېدلی حرکت دی دا په دې ټولو کې زه نه ځم خو ساده خبره دا درته کوم چې دا ټول پراسس چې موږ را تېر کړی دی ډېر په مشکله باندې ډېر په طریقه سره ډېر په دې باندې موږ زړه خوړلی دی په ډېر سختو حالاتو کې درنه هم په دې باندې موږ بېسونه کړي دي په دې ټولو مو را تېر کړی دی دېږ ځای ته چې موږ دومره نظام دومره سیستم رولز ریګولیشن دومره سیټ اپ چاغه منظم به پاره کې د خو او بدو د تنظیم د سیټ اپ چلولو پورا یو سیستم دا مو جوړ کړی د دې لپاره چې کام څنګه په مخته به بوزو د دې کام ټریوینګ څنګه صحیح وشي څنګه په خطر کې کاوشي د دې لپاره دی هو دا بل خبره ده
چې د پی ټی ایم چې کوم مونږ زله جوړاوو یا مرکز جوړاوو یا صوبه جوړاوو لپاره مونږ کوم ممبرشپ کوو د په پارټیو کده په باندې لګوي چې څوک ته نه ورځي هغه د پارټو زموږ د اړخه په چام پابندي نشته دی هر څوک زموږ په مزاحمتي چې څومره هم پراسس دی په دغه کې حصه اخیستی شي او هرکلی مونږ به کوشش کوو چې ټول کام په دې کې دننه ځای کړو خو داسې طریقه سره چې یو سیاسي ګوند ته هم د دغې نقصان نه ورسیږي او زه دا هم درته وایم یو سړی د هغه نه د پی ټی ایم ممبرشپ کړی دی نه په صوبایي کمیټي کې دی یعنی نه په مرکزي کې دی نه په ضلعي کې دی هغه بیا هم راتللی شي هغه دی بیا هم راځي د خپل دی دلته څومره هم د مزاحمتي پراسس دی په هغه کې هر ځای کې د ته هرکلی د پښتنو د دښمن لاره نیول چې چرچ تحریک نه سي اپیل ورته کوو تاسو ټول شرکت پکې وکړئ او تا بیا زه خپل پارټۍ ته ووټ هم اچوه خپل پارټۍ ته اټرای کوم او په دې کې دننه نور هم چې څومره داسې تفصیلات پاتې وي یا عام اولس ته په کار وو هر ځای کې مونږ حاضر یو او د کام سره مو په قرآن وعده کړې او مونږ خپله لار هم پېژنو پښتنو دا خبرې خوند نه کوي چې زه یې کوم ځکه هم چې ولې ځکه چې زه یو ضد نه یم راوتلی زما هر پښتون ورونه خوند یې سپینګیرې دی تحریک ته راغلي دي ډېر په مشکله باندې دا تحریک چلوي او چلولی دی زه د ځان خبرې ولې وکړمه بیا خو دومره صرف وایم چې مونږ که خرڅېدلی څه هو دا د دنیا افرونه به راته شوي مونږ وینو چې نورې ډېرې لارې دي په هغه چې روان شو په هغه کې مونږ ما ته ډېر ښه نظامونه دي مونږ هغه ټول سایډ ته کړي څه ځکه د خپلې خاورې خبره کوو ملګرو مونږ که ټیټېدلی څه ډېر سخت حالات راول مونږ به په هغه کې ټیټ کړي شوي وایو مونږ که چېرې دلته ډرېدلی د چا نه یا مو څه بره ټیټی کولی تا به مونږ ته سوچ کې نه وای راغلي یعنی چې مونږ دا کوو بیا به مونږ ډېر واضح خدای مکه دغه دارې د لفظ بد دی که نه د کام سره مونږ سوچ نه شو کولی څومره سمو چې په ځان یو وړم د دې خاورې د وطن لپاره زه ځان نه یادوم د ټول کام سوانه هغه خلک چې دی تحریک یې درنه دوی تکلیفونه تېر کړل هغه ټول یادوم دا هم د دې کې وطن لپاره او په دې کې صرف هغه خلک نه دي چې نن د پی ټی ایم ممبرشپ دي هغه خلک هم چې دوی د مختلفو ګوندونو دي هغه هم ډېرې قربانۍ کړي دي جنګونه یې تېر کړي تکلیفونه یې تېر کړي دي نو دا د کام مشترکه یو ښه دی په دې کې دننه داسې هېڅ شک نشته دی بیا هم خپل جلسو جلوسونو څومره پراسس کې دي هم ټولو ته بلکې ګرځو به کور په کور به پسې ګرځو چې راشئ په دې کې دننه یو منظم سیټپ هم درکړ تاسو اسلام هم په اسانه باندې د خپل وطن خبره کول د خپل وطن د ظالم پر خلاف سوله ییز مزاحمت کولی شئ نو دغه ده دې کیسه وه نو دا نور هم څه اکسپلینیشن پاتې وي هغه به وخت په وخت د دې سره بیا هم وکړو او بله دغه په حواله سره چې خبره وکړو د حالات هم خراب دي خو د حالات که تاسو ګورئ په 2008 کې چې دوی کله نوی جنګ شروع کړو په هغه وخت کې نو دوی اکشن ان ایډ آف سیول پاور راوړه هغه مطابق یې دوی کار کوه اوس چې دوی بیا د جنگ یو نوی لیر راولي نو پرون یې هم یو بیل پاس کړی دی ملګرو په 1900 کښې برطانیا یو بیل پاس کړ روالات اکټ چې کوم و هغه دوی پاس کړ او هغه کښې دغه خبره ده چې نن کوم دوی اکشن ان ایډ آف سیول پاور یا د پرون چې کوم بیل پاس کړ په هغه سوشل میډیا نه وه خو همغه کېدل خبره به وه په ایګ وختونو کې هم د دغې خاورې نه خلکو مزاحمت کړی دی بلکې باچا خان سټارټ اپ په 1900 کې د دغې جلسې چې کومې وغه ځای کې اخیستی وو نن 2006 دی کیسه په هغه ځای نه ناسته ده او پرون په اسمبلی کې بیل پاس کېده وبخی دا خبره ده ما چېرې هم د ده پارلمان په اوله سره ښه یا بد لفظ نه دی یوز کړی خو خالي یو خبره کوم چې دوی به ټیک ته څوک به اپوزیشن وي څوک به حکومت وي خو چې کله د فوج کیس راشي هغه که د باجوی اکسټینشن دی هغه که دلته د سینټ چیرمن وه هغه که دلته بل وو په دغه هم کې بیا د حکومت او د اپوزیشن هېڅ فرق موږ ونه لیده دوی په دې شي بېخي یو وي
دام ماشاءالله چې کومه نه مخکې به پراپر د فویانو حکومت راغی ټولې ودې باندې به دوی خپل ناست وو اوس څه شی دی اوس ماشاءالله دوی لیګلایز کړې ده په قانون کې په آئین کې نه هغه شیان فټ کړل هغه که ایکشن یونیټ آف سول پاور دی ایکشن یونیټ آف سول پاور په متعلق باندې پېښور چې کومه های کورټ دی فیصله ورکړې ده چې دا بلیک قانون دی تور قانون دی دا فکر اپلای کولو نه دی انسانیت مخالف دی انسانی حقوق کے دارو کو دے بنے فیصلہ ورکڑے چاہتے ہیں انسانی حقوق خلاف قانون دے اور بیا ہم اگر فیصلہ دے ختم کر دا پا سپریم کورٹ کے پا ماشاءاللہ کے نور سے بھی خدا گا بھی لیگلائز دیکھ ڈالا اس کو یعنی لیگلائز مطلب پائین کے دن نہیں فیٹ کر دا اس سے اس کو دوئی جا دے ہی ضرورت ہم شپات دے ہو سل کا لاول چکم قانون میں جوڑ دن نن ہم اغه لوبه روانه ده په 1985 کې برتانیا سیډیشنز لا 124 اچ کوم دی یو سلیر بیشت دا دوی جوړه و د هدارې مقدمه د ځل چې د ازمو گرفتاری شوی و په دې لا کې شوی و 1985 ولا هغه نه پرنګي ولا مجلس دی نو په دې ولا سره دا بیل یا اکشن ان ایډ اف سول پاور دی یا نور هغه دا عام ولسونو ته قابل قبول نه دی تحریک با پی جی ایم با دا سه قانونونه چه دا اغا دا انسانی حقوق خلاف ورزی دی پکه او برسرا دل دا چه کم وارن تیرر شروع دی پا دی که دن دا عام خلقو زپلو تا لاری جوڑه وی عام پشتنا زلیلولو تا لاری جوڑه وی اغا طول دا اغی با دوی دا اغی مخالفت بلسته کش دا دری کی دا دی ختم کی دا اغی دا پارا با پا آوام که دن اویرنس جوړوي د دې په اړه سره څومره هم بار اسوسییشنز دی پاکستان کې د دوه سره به هم خبره کوو او د داسې بدون پر مخالفت چې هغه عام ولس کې د خپل خبرې کول پابندي پیراولي موږ دلته ډېر سخت حالات دي زموږ په پښتنو خامخا به موږ خپل حالات بیانوو خامخا به بیانوو هر هغه قانون هر هغه کیسه چه اغا دلتا یعنی ده دغه اولوسونو خلی بندوی ده یو کس خلو ولی نبندوی ده دو کسانو یو ولی نبندوی خیر که طول عوام هم نگهد ده دو کسانو چه بندوی هم چه غیر انسانی بیا ده انسانیت خلاف ده پخپلا چه کم ده پاکستان پا این که فری سپیچ رایت تی ده اغا هم مخالفت تی ده چه کم دوی نبی اگوی یا اکشن این اید افسه و پاور ده پا ده نامو بنده ده آم خلق و وحل تکل ده نور هم زیاده گی دا یو آرڈیننس تی دوی پا دوزرای یولس کې راوړای وو په 2008 کې اپلای کړای وو اپلای کړای وو 2008 کې او راي ور په 2011 کې باغ پارلمنټي پاس هم کړ بیا په 2008 کې چلره شو 2009 کې بیا په 15 تاریخ وو یعنی هغه تاریخ چې کوم شه د کشمیر فیصله د شوی او تر دوی په خیبر پښتونخوا باندې د اکشن یونیټ اف سول پاور راوړا وو او په ټوله سوبا کې نافذ کړ اگه یو تور قانون دیچه باگه که نه عدالت شده نه چشته دی بس دوی چه کول هم اجازت دی برتا دا آم و پاشتنو بوسم موگ اگه یو آرتیکل لدله و موگ ارفان چه کن تیچر و پا خیبر که دا اگه مرد سنگه و شیگه نپا دا دوی پا کبیلا ست تیر شوار یو تیچر ایمد بیشتا داشت گر جید سوخ تا پوسی نکی ایکشن یه نفسه ول پاور دی کورو نوان سا بگر کهی تبایی جوڑوا نو مرگر دا سه گپ آوالا سر من کلیریو دا دست دا ختمولو دا پارا با خپل حسه هم زمون جاری وی او دا دلتا په دې خاوره باندې د نوې جنگ حمازه هم کوي هر کله چې دوی یو جنگ سٹارټ کوي نو عام حالات کې دنه دوی د سکیورټي کرایسس په هغه باندې د غراوړي داسې خبرې داسې بیلونه داسې شی راوړي او په څه طریقه باندې بیا دوی دلته بیا نه خوي نه بد وي نه اپوزیشن وي نه حکومت وي هر څه سره یو شي او زمون د پښتنو یا د بلوچو د بربادۍ لپاره کیسه جوړه شي او مګر په آخر کې په شلم ستمبر یعنی نن نه دوه درې ورځې بعد 2000 کې په ماڼۍ کې به جلسه وي چې د عارف په حواله سره چې کومه خاموشي ده د ریاست یا د قاتلانو باندې کوم رحم دی د ریاست یا نورې چې کوم هلته ستونزې دي هغې په حواله سره به هغه علاقه کې د علاقې خپله جلسه وي د پی ټی ایم د ملګرو او په دې کې به زموږ ملګري چې کوم د هغه شرکت کوي هلته او ورسره آخر بیا وایم د آئین په حواله سره هېڅ کنفیوژن څوک وانخلي د یو منظم پلیټفارم سیټ کولو لپاره موږ دا کړي دي
نکه د دې لپاره چې مون کامره نه بیره او کام مون څنګه په یو ځای باندې په ترتیب سره بوتلی شو به ترتیبه کوي یو د هجوم شکل وي نو هغه وبخی زه مې څومره لیدلی وم چې کومو خلکو د آیین غوښتنه کوله زیاتره هغه خلک اوس تنکي دنګ کوي نو معنا دا ده چې په یو حالت کې نه خوښېږي او زمون پښتانه دي مونږ به کوشش کوو چې ټول خوشحاله وساتو په اصولو په بنیاد باندې د یو تګلارې په بنیاد باندې بیا به هم کوششونه کوو چې هغه کې باقي راتلونکي وخت کې ملګرو پروپیګنډې مختلفې طریقې وي یو دا وي چې هغه ستا مخالف وي ستا زړه د تحریک نه یا ستا زړه د تحریک د یو سیټ اپ نه ماتوي یو هغه وي هم چې ستا په صف کې هم کېدلی شي هغه داسې حرکتونه کوي چې هغه یاره څه خبر چې هغه تحریک یعنی یو خو وي اصولي موقف هغه خو ډېر ښه وي د تحریک دپاره تر ټولو زیات فایده مند تنقید هغه چې په هغه کې یوه تا ته غلطي په نشانه شي یا یو اصولي په اصولو باندې طرف دا داسې نه داسې هغه ټول ډېر ښه وي د دغې نه راجوړېږي خو اجتماعي فیصله ته قدر او احترام لرل دا هم تر ټولو لوی د کام او تحریک سره وفاداري ده چې ټیک ته یو خبره ما کړې وه زما په شان نه وه خو د ټولو چې مشترکه دا خوښه وه او په اصولو هم پوره وه نو باید زه د هغې سره خپله د تګ ژمنه یعنې په دې نه کړم خرابست ما ذات نه پکې وچلله نو د ذات په بنیاد نه د کام په بنیاد او بل بغیر تنظیم مونږ ته به انتها مشکلات وو زمونږ چې څومره هم مخلص ملګري د تحریک وو دغه غریبانو ته هم ډېر زیات مشکلات وو په دې کې دلته د کار کولو کې هم او د کار کولو نه پاس یو سیټ اپ یا یو هر شي کې درنه د غیر منظم والی د وجې ډېر زیات تکلیف وو ضروري وه چې پی ټی ایم لږ منظم شي او کام ته یو منظم مزاحمت سولهیز مزاحمت ورکړي په لاس خدای مو آباد لره خدای مو خوشحال لره تا خوشحال